بسم الله الرحمن الرحیم. خو سره زو سکرین سیور ته سکرین سیور سره لپاره استعمال ګوره. کله چې زه خپل کمپیوټر کې یو منټ لپاره کارونه کوم، لکه یو منټ یا دوه درې لس منټو لپاره کارونه کوم، نو زما کمپیوټر مخې ته سره راشي دسې دوی د سکرین سیور وایي که نه. یعنی سکرین سیور دې لپاره استعمالېږي چې که ته یو ټایم ورکې چې یاره زه دونه ټایم لپاره کمپیوټر کې کار نه کوم، دا سیزونه د مخې نه لرې شي، ما ته دا سکرین سیور کمپیوټر مخکې ګرځي. نو زه راځم دې لپاره سکرین سیور ته اوس نن، ځکه دی چې ما هیڅ نه دي انتخاب کړي. نن دلته ګوره، لاندې راغلم دلته، ما ورته ویل چې اول مونږ سره ګوره ګولډ فش دی، چې کله تاسو دا انتخاب کړو دا مو ته واخېستو او دا انته ویرسې دا نه پرېږدي مونږ ته اپلای کړې کوم. ګوره چې کله زه یو منټ پورې کمپیوټر ته ویټ وکم، یعنی کار ونه کوم کمپیوټر باندې، صحیح شوه، نو زما کمپیوټر مخې ته پریویو دا شی راځي. ګورئ تاسو دا سکرین سیور به کمپیوټر مخې ته راځي، ګولډ فش والا به راځي. یعنی یو منټ لپاره که تاسو کمپیوټر کې بیا خپل کارونه کوي نو دا شی به راځي. ګورم ماوس چې وخوځوئ دا بېرته ختمیږي خپل سر اټومیټک. دې تاسو ټایم ګل که تاسو دلته یو بل آپشن دی مونږ سره ګوره، ویټ ون منټس آن ریزیوم ډسپلے لاگ آن سکرین. که په دې تاسو کلک کړئ نو بیا تاسو کله بېرته ماوس هغه کوئ نو څه به راشي، مونږ ته به لاگ آف سکرین راځي، مونږ ته لاگ آف سکرین به خلاصېږي. لکه ډایرکټ به مونږ ته داسې نه خلاصېږي، کم یوزر به خلاصېږي هغه به تاسو کلک کوئ نو بیا به تاسو خپل یوزر ته لاگ آن شئ. دلته مونږ سره مختلف نور هم دي، مثلا 3D ټیکسټ ما واغستو اپلای او پرویو. وګوره تاسو چې یو منټه کمپیوټر کارونه کوي دا شی به راځي. دا چینج کول غواړئ دی په ځای خپل نوم لیکئ، راځئ سیټنګ ته او ګوره دلته کسټم ټیکسټ دی، زه لیکم محمد اسلام، دا مې ورته لیکو اوکے پرویو. اوس وګوره اوس راځي محمد اسلام راځي. چې کله تاسو کمپیوټر کې یو منټ لپاره کارونه کوي نو دا شی به تاسو کمپیوټر مخکې ګرځي. ورسره مونږ سره دیکھو سیټنګ کې بل ګوره چې لیکلي دي، ټایم غواړي په دې کلک کړه اوکے پرویو او ټایم به راځي. ټایم غواړي څه غواړي همدارنګه نور سیټنګ مونږ سره هم شته. بل مثلا تا ټیکس واغستو د فنډ تاسو چینج کول غواړي، یو تم چې فنډ سایز څومره دا ټول سیټنګ تاسو دی نه کولی شئ. بولډ از ما فنډ اوکے کلک کړه او بیا اوکے پرویو. سو ګوره سایز لږ سره غټ شو د فنډ زما. همدارنګې بل مونږ سره ګوره لیکلي ریزولوشن هاي کې د واغستو څومره چې دا ته هاي اخلي سکرین د ستا د ټیکس ریزولوشن به ښایسته شي. ګوره ریزولوشن به د هغه ښایسته کیږي چې څومره ته کم وخت لري هغه به خرابي. بل لیکلي چې سایز د تصویر ورکوټه غواړي لارج دي، زه تم سمال دي. اوس اوکې کوم زه ګورئ پرویو ته تاسو لاړ شئ، ډېر ورکوټه شي زموږ هغه ټیکس کوم خط چې موږ لیکلی ډېر ورکوټه دی. بیا راځم ورته دا لارج کما ته اوکې پرویو. وګوره دا ډېر ښایسته غټ غټ شو ماته. همدارنګه دا تصویر چې ګرځي ګوره ډېر سلو سلو ګرځي، وتم فاسټ تیز تیز ګرځه اوکې پرویو. ډېر تیز تیز به ګرځي ګوره نه، زه تم چې سیټنګ ته لاړم بیا ورته سلو شه اوکې پرویو. ګوره اوس ډېر سلو سلو ګرځي، صحیح شوه. همدارنګه مونږ سره ګوره بل لیکلي دا روټیشن دا چې ګرځي څنګه د وګرځي، زه تم سی سا زانګو غوندې ګرځي اوکې پرویو. دا اوس ګوره بل شکل دی، دې شکل کې به ګرځي، دا شکل دی نه خوښېږي سیټنګ ته بیا لاړ شه. زه تم چې یاره وبل غوندې ګرځي پرویو کلکه دا ګوره دا بل شکل دی. مختلف شکلونه دي مونږ سره کمپیوټر کې، کم شکل ستا خوښېږي. اویسټ آنټی وایرس سکرین سیور ګورې پرویو کلک ګوره اویسټ آنټی وایرس سکرین سیور به راځي که چیرې تا دې باندې کلک کړې. خبر پوه شوې که دا نه غواړې راځم دلته زورتم چیر څه چلو کا بلینک خالی یا زورتم مای ایس ټی غواړم یا مای سټایل، صحیح شوه، یا زورتم چې نه مای فوټو فوټو غواړم عکسونه دې زما د کمپیوټر مخته ګرځي پرویو کلک ګوره دا عکسونه به راځي ستاسو کمپیوټر مخکې. دا چینج کول غواړي سیټنګ ته لاړ شه، زورتم چیر هغه نه وروسته به براوز ته لاړ شي، براوز ته به لاړ شي عکسونه ستا کم ځي کې ستا پکچرې. زورتم مای کمپیوټر کې، مای کمپیوټر کې زورتم چیر ای ډرایو کې، ای ډرایو کې کم یو دي زورتم چې ای ډرایو کې مونږ سره دي پکچر په نوم باندې اوکے کلک کا او بیا سیف اپلای پرویو. اوس وګوره نو دا عکسونه به ستا کمپیوټر مخې ته راځي که چیرې تاسو خپل پکچر انتخاب کړو. سیټنګ تاسو د دوه هم کولی شئ ګوره سلایډ شو سپیډ، لکه دا سلو سلو ته وښیم فاسټ فاسټ دا سلایډ شو پکچر چې چینج کیږي که نه، زورتم فاسټ. اوس پرویو کلک ګوره دا پکچر یو دانه دی چې بل راځي لږ زر زر به راځي ګوره لږ زر زر شو، صحیح شوه. نور مختلف سیټنګ دي تاسو دې نه کولی شئ، ستا هر سیټنګ ستا خوښېږي تاسو دې نه اخیستی شي. که ته غواړې رایبونی رایبونو ته انتخابولی شي، صحیح شوه، دا ګوره رایبون راځي پکې. یعنی مختلف سټایلونه دي دا
نو زل تا کتا سو غواړم مثلا دو تم چې نا ما ډریم اکوایرم د څه شی دی اکوایرم دا غواړم دا پریویو کړی کګور دا شی برځي میان برځي ګرځي باخو دی خوای خسته سکرین سیور دی موږ سره دلته دا سو ګر څومره خسته سکرین سیور دی نو دا تاسو پر تعلق لري چې کوم سکرین سیور تاسو خوخي غا ورته واخلې بیرته کینسل کوم دا نو ټایم ورته ورکوي او کدی نو کلیک لري کوم بیا دا هغه بند راځي لگ آف سکرین بند راځي موږ ته صحیح شو دا موږ سره سو سکرین سیور وپکې همدارنګه بل موږ سره ډسپلی دا چې ډسپلی خو تقریبا ما تاسو ته دا ریکارډ کړی دا تاسو غواړئ ټیکسٹ سایز غټ شي ورکوډ شي څومره غواړئ نو اپلای بک کلک کړنه بعد چینج کولای شي دا آپشن ما تاسو ریکارډ کړی او بهتر آرام پرسنلایز تا بل ورپسې ټاسک بار اینڈ سٹارٹ مینو دا دیکھ سب ډیر زیاتې خبرې دي ډیر زیاتې ځکه دا بل ریکارډ کې ریکارډ کوم نه تا